السلام علیکم زستا سو ساقب جمیل او مونږ سره یو داسې هستی ناست ده چې هغه په خبر کې یو ډیر غټ نوم لري او هغه نوم دی صدام صدام تاسو خپل انټروډکشن وکړئ السلام علیکم زه لیفټ آرم فاسٹ بولر یم نو زه خیبر گرین نه لوبه کوم او په خبر کې اوسېږم او ایسی کې شفیق لالا سره زه گیم کوم صدام دا راته وای چې تاسو انټرنیشنل اول ټور دی ما په خیال او جی زما اول ټور دی نو تاسو څنګه محسوسوئ سنگاپور ته راغلي زما یار زما دلته ډیر ښه ایکسپیرینس شو ډیر ښه صفا ځای دی او ډیر چې موږ کوم ټیم سره میچونه دي سنگاپور ټیم سره هغه هم دا ښه غونته ټیم دی او ډیر هم انجوای کو دلته دا راته وای سنگاپور بیټسمینان څنګه دي یار چې تاسو فاسټ بولر یا لیفټ تاسو ډیرو لو بال ټول میچونه موکړل سنگاپور کې بس بیټسمینان ښه دي خو بس دا ده چې لږ د سپینرانو بریک او کمزوري فاسټ بالرانو نه ښه دي لکه زه پخپله هم فاسټ بالر یم که نه نو هغې فاسټ بالینګ نه لږ ښه دي ډېر ښه دي او نو هغې ته پکار دی چې لږ نور هم سپینرانو نه هم ځان برابر کړي ښه صدام دا راته ووایه چې تاسو دلته چې ریحان بهی رالېږلي یې او سعد بهی تاسو هغوی باره کې تاسو څه وایه یار زمونږ د هغې ډېر شکر ګزار یو چې مونږ ریحان بھائی استاد بھائی مونږ له دمره موقع راکړه سنگاپور ته دمره غټ په مونږ باندې اعتبار وکړو چې دلته راوستو او دلته د سنگاپور ټیم خلاف مونږ میچز وکړو نو ډېره شکریا ادا کوم صدام اوس درنه یو ریپیټ ښایسته ښایسته کوشنې کوم جی دا راته ووایه چې ګرل فرینډ دې شته که نه نه ګرل فرینډ خو مې نشته دی او واده دې کړی که نه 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 واده مې نه دی کړی دا راته ووایه چې فیورټ پلیئر دی څوک دی زما خو فیورټ پلیئر چې کم پاکستان کې کم دی بابر اعظم دی بابر اعظم تاسو خو بولر یې که نه فاسټ بالر یم بیټسمین بابر اعظم دی او فاسټ بالر لکه ما زما شروع نه بخپله هم فاسټ بالر یم زما شوق دی چې زیات نه زیات سپیډ ګین کړم نو هغه شوی بختر دی او جی او دا راته ووایه چې خوراک ته ښه کومې دی ستا خوراک خو زما کابلي پلاو ډېر خوښ دی ډېر یو غوښې او دا راته ووایه چې لکه نور پاکستان ته چې زه یو دین آباد که نه څه خیالات دي یار انشاءالله چې اوس دا فلایټ هم دی بله ورځ سبا ته د خیره پاکستان ته لاړ شو نو خوشحاله په دې وو چې اوس یو دوه ټورنامنټ را روان دي کے پی کے کې یو فاټا سوپر لیگ دی او یو کے پی ایل دی نو هغې دپاره خوشحال یو ځکه چې هغې کې ډېر غټ غټ ټیمونه حصه اخېستې غټ پلیئرز دي پکې هغه د پاره ان شاء الله صدام ډیر ډیر شکریہ چې تاسو مونږ خپل انټرویو کړه ډیر مننه